طالبانو په پنجشیر کې د ګرځند ټلیفونونو کراول بند کړل. طالبانو په پنجشیر کې د دې ډلې د جنګیالیو په دې ولایت کې د ملکي ادارو د کارکوونکو لپاره د ګرځند ټلیفونونو کراول مانع کړی دی. هغه غږیز پیغام چې پنجشنبه د تلو په 28 صوب رسمڼې ته رسېدلی په هغه کې د پنجشیر ولی مولوي محمد محسن هاشمي په دغه ولایت کې ټولو ملکي او نظامي ادارو ته امر کړی چې کارکوونکي باید له ګرځند ټلیفونونو کار وانخلي. نوموړی په دغه غږیز پیغام کې ویلي چې د طالبانو د مشر ملا هیبت الله د حکم پر اساس په پنجشیر کې د ګرځند ټلیفونونو کارول مانع دي. د طالبانو ولی سپارښتنه کوي هغه څوک چې ګرځند ټلیفونونه لري یا د هغه وپلوري یا یې باید په کورونو کې کیږدي. هغه خبر درای ورکړی که د پلټنو په پوستو کې له چا سره ګرځند ټلیفونونه موندل شول د شکایت حق نه لري. خو ځایي سرچینې وایي چې طالبان په ټول پنجشیر کې د ملکي وګړو لپاره هم د ګرځند ټلیفونونو کارول بند کړي دي. د هغوی په وینا له تېرې ورځ رئیس طالبانو د پنجشیر د پلټنو په پوستو کې له ملکیانو څخه په لسګونو ګرځنده ټلیفونونه راټول کړي او په ځینو مواردو کې مات کړي دي. له دې مخکې هم طالبانو د وزارت په پوځي مرکزونو کې د ګرځنده ټلیفونونو کارول مانع کړي وو.